د امریکایي او افغان لوري ترمنځ 15 ورځنی مذاکرات پیلېږي. د نیوز پرچینل لیدونکو سلام، ستړي مشي په موکړه ډیر تازه او مهم خبرته. راتلونکي اونۍ امریکا او طالبان په دوحا کې د مذاکراتو نوی پړاو پیلوي. د امریکا د بارنۍ چارو وزارت وایي راتلونکي اونۍ د افغانستان لپاره د امریکا د بارنۍ چارو وزارت ځانګړی استازی توماس ویسټ دوهی ته ځي او له طالبانو سره به د دوو اونیو لپاره مذاکرات کوي. ټاکل شوی چې په دې 15 ورځنیو مذاکراتو کې پر بېلو مسایلو خبرې وشي. د امریکا د بارنۍ چارو وزارت ویان د نیډ پرایس وایي چې تر ډیره به مذاکراتو کې په افغانستان کې د امریکا پر دایمي ګټو، د پاتې امریکي وګړو او هغو افغانانو پر ایستلو چې امریکا ته ورته ژمنه ده، او همداراز د افغانستان پر اقتصادي وضعیت به بحثونه کیږي. ټاکل شوی چې مذاکرات 15 ورځې دوام وکړي او د امریکا له ځانګړي استازي سره به یو امریکایي پلاوی هم مل وي چې په دې مذاکراتو کې به برخه اخلي. لیدونکو له ملتیا مننه ښې چاره.